بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا أذكار أو دا دعاءان دا وضاحت په سلسله کې دا مبارک درسونو او په آخرني درس کې من هغه درود بیانول یا د درودو ویلو طریقې بیانولې، ځکه چې درود تشهد نه بعد چې په قاعده کې من درود وایو نو داغی دیر الفاظ دی، داغی وضاحت کی دو تقریبا یا و قسم درود چی دی آغا بیان شیو. او دلتا دا خبر یاد کی چی لازم نده چی دی کتاب کی و عنوان راشی چی دی دعاگانی او جو مؤلف با بس تالیف نده یا پور طول را جمع کردی، کله دې سم شي چې ټول راځي مکړی، کله دې سي چې سبکه پاتې شي، ځکه چې هر قسم هر دعا راځي مکول راځي کول دا نه یو ګټه موسوعه جوړي. نو یو کس ودا نه وی کله چې کتاب مطالعه کې چې بس ټولې دعاګانې دې کیږي، یو خدا په خپل ما ته پته لري چې ما به ډېرې دعاګانې پرې خو دي قصدن. او بل دا چې زمانه به یېرې شوي پکې، نو انسان دی، نو څوک دا دعوه نشي کولی چې یاره بس ټولې دعاګانې ما راجمع کړې به، لازم انسان نه څه کمی پکې کېږي. اوس د هغې نه بعد ووي د درود نه وروستو دعاګانې، یعنې کله چې انسان په آخرني قاعده باندې کښېني او تحیات ووایي، تحیات پسې بیا تشهد ته ورسي، د تشهد نه بعد بیا درود ووي، او درود پسې بیا دعاګانې ووي. حدیث کې د رضی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته دا خبره کړې ده چې ثم لیختر من الدعاء یا من الدعاء اعجبه یا من المسألة ما شاء، بیا د دینه بعد چې دی کومه دعا غواړي هغه کولی شي، چې کومه دعا بیا تر دینه بعد وی هغه ته کولی شي د درودو نه بعد. یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام اجازت ورکړی دی، وی د درودو نه بعد چې کومه دعا د ده خوښه هغه کولی شي چې کومه یې خوښه. نو دلته دوه مسلې رالی، یوه مسله دلته دا راله چې دا مقام د دعا د غوښتو دی، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا خبره کړې او مانځه کې دننه دعا غوښته، د مانځه نه بهر دعا غوښته. دې کې فرق دی چې مانځه کې دننه چې کومه دعا غوښتی شي نو د هغې سره د قبلېدو امید ډېر وي چې دا به الله قبوله کړي. نو موږ مونځ کوو دې دپاره چې الله ربالعزت زموږ عبادات او زموږ دعاګانې قبولې کړي، د دې لپاره موږ لګیا یو. نو دا ځای د دعاګانو دی، یو خو دا ثابته شوه، بله دا مسله ثابته شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کومه دعا یې خوښې هغه کولی شي. معنی ده چې لازم نه ده چې ته به هغه دعاګانې غواړې کومې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه رانقل شوي دي، بلکې ته دلته ځان له هم دعاګانې غوښتی شي. بله مسله دلته دا شو، لازم نه لري چې دا دعا به د دین سره تعلق ساتي، که هغه د دین سره تعلق ساتي او که هغه د دنیا سره تعلق ساتي، هر قسمه دعا دلته غوښتی شي. و موږ ته د وړوکوالي نه بس یوه دعا خو یې شوې ده، ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار. دې کې اشکال نشتی، دا دعا په بعضو آثارو کې د صحابه کرامو نه رانقل ده او ډیره ښایسته دعا ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا ډیره غوښته،
او دیکی کمال داده کمال داده دی دعا کی چی دیکی خیر دی دنیا و دا خیر تو در آجام آجی نجی کل سلی دا دعا وولی ربنا آتینا فی الدنیا حسن و فی الاخرت حسن و قنا عذاب النار لگه دا یو غنڈ دعا و گفت دا اللانا خو مسئله دلتا داره چی بیازمون دا خلکو پا دی ذهن کی داری چی بس دعا دا قیود نوری نیشتی حالانکه دیزی کی دیر دعاگانی نکل دی پا حدیثو کی پا آثارو کی او دا مقام دا دعا دی نصیب دا قیود دعا تا بنی پروت بلکه نوریم دیر دعاگانی را نکل دی باز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا باز دا صحابه کرامون نو دلتا اولنی دعای چی کمرا وڑی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا خب تاکید سر را نقل دا و بعضو حدیثونو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امر کرده چی دا وائی نو دکی روایت تی دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا حدیث امام بخاری و مسلم را وڑی نورو کتابونو کم دے وی زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاگر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیو پا عربی کی گورا زوج دا خزی تموی دا خاون تموی او کل خزی بارکی زوج رازی و خزی تا زوج هم ملکی گی بارا بیکی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یدعو فی الصلاة پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منزکی دا دعا گوتا نور و حدیثون دا وزیح دا چی دا دعا بی دا تشہود نباد درود و نورست دا گوخته یو حدیث که ما تستوی کنه چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ویلی چی تاسو دا سلور و خبرو نا پناه گواری قبر دا عذاب نا او دا جهنم دا وور نا او فتنه دا جوندو او دا ملو نا او دا دجال نا نو باقا حدیث که دعا دیسی لیچ اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر و من عذاب جهنم و من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا دا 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 اشتاكنا فدي باني امر راقا لأيكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويكي دا دعا واري ودي حدیث کی چلی دي كوسر يو خبر زيادة شوید نور دام اقا دعا دا او دا جهنم تذكيره بكي نشتی دلت وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويكي اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر اے اللہ پناہ غوالم پتا سر دا عذاب دا قبرنا وَأَعُوذُ بِكَ مِن فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ او پناہ غوالم پتا سر دا فتنی دا مسیح الدجال وَأَعُوذُ بِكَ مِن فِتْنَةِ الْمَحْيَا او پناہ غوالم پتا سر دا فتنی دا جون وفتنت الممات او دا مرگنا اللہم انی اعوذ بِكَ مِن الْمَأْثَمِ وَالْمَغْرَمِ یا اللہ زب پناہ گوارم پتا سر دا گنانا و دا قرزنا انشاءاللہ دی کتاب کی باب را روان دے دا گئے عنوان دا دے چی اگر کم صدی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پوری پناہ نی ولی دا دا گا شینونا یا دا گا کارونونا اگر زان لے ذکر شوی دے کتاب کی دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اللہ پوری پناہ نی ولی دا دی اسو خبرونا اولنی من عذاب القبر دا قبر دا عذاب دا حدیث پر صحیح بخاری سے مسلم کی او پا دی کہ رد دے پا خلقو بانی کم چوئی قبر کی عذاب نیشتی اب اخی ورزو کیو جاہل ہون تکی دے بچی سے ہوئے حقوی بھی وی قبر کی عذاب یا قبر کی نعمت دا خو بے دے ملے نشو بے خود جوندے شو من خو ملے خخووی من خو جوندے نا خخو دا آگا چا خبری دی چا آگا دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر پا خبرو کی شک گئی من تا دا پتر چی کل من دے خخو دے ملی خو اخوا دا برزخ جوندے دا برزخ جون و تولے کی بلدا چی کم رب چی دے جوندے ساتھ دے و لک ساتھ ماہ کی اقا رب دتا پا دی قبر کی نعمتو مورکی عذابو لمورکی تا دن تب اسو کدا شپیتا ویا کالا جتوی دنیا کی گرزی تا چا جوندے ساتھ لے وی اللہ بیا چا مڑکڑی وی اللہ نولی دغا رب تا سگران دی جتالا با قبر کی عذاب در کی یادل نعمتو ندر کی
اته سګران خو نه دي، خو دا خبرې د هغه چا دي چې څوک په الله باندې یقین نه ساتي او رب الكعبه والحمد لله على ذلك، والله دې موږ په دې باندې مضبوط ساتي. موږ ته چې څه خبر هم د الله را ورسوي د پیغمبر چې الله داسې کوي او داسې کوي، ذره برابر پکې زموږ شک نه، ذره برابر پکې زموږ شک نه، ځکه چې موږ په دې خپل رب چې ایمان راوړی دی، موږ داسې ایمان پرې راوړی چې هغه قادر دی پاره څه باندې، او قرآن کې ځای په ځای موږ دا خبره کوو. بیا ته څنګه وایې څنګه ولې، څنګه ولې پکې څه ته وایې ته د الله په باره کې وایې څنګه ولې؟ بله خبره دا ده که چېرته الله موږ ته د خپل قدرت نوی راښکاره کړی که نه، نو بیا به کوم داسې کمزورو ایمانونو والا ډېر شک کوو، خو الله خو قدرت هم موږ ته ځای په ځای راښکاره کړی دی، نو پاتې پکې د شک څه دي؟ ځای په ځای الله موږ ته خپل قدرت هغه راښکاره کړی دی، بیا څنګه شک کوي یو سړی بغیر د دینه؟ زموږ داسې ایمان دی الحمدلله، او داسې به د مؤمن ایمان وي که چېرته الله موږ ته د خپل قدرتونه په دنیا کې راښکاره کړی هم نه وای که نه، او موږ ته صرف دا خبره کړې وای او موږ ته رارسېدلی وای زموږ په ایمان سره دي چې الله موږ ته قدرتونه ګوډ ګوډ قدرتونه راښکاره کړي. دا ماشوم چې نه همیشه د مور په خېټه کې پروت وي، ماشوم او ده ته خوراک میلاویږي، د ده د اودس ماتي څه سیسټم وي، د ده د جړا څه طریقه وي، د ده نور دی بیماریږي که نه، ده باندې څه تکلیف راځي او که نه، موږ ته هېڅ خبر نه. کم رب چې دا ماشوم په دغه خېټه کې ساتي، ولی هغه رب ته څه ګران دي چې په قبر کې دې مړي له نعمتونه ورکي یا پرې عذاب راولي؟ ګران دي ورته، هته څه ګران دي؟ یعنې دا خبره مني چې او دا انسان الله پیدا کړی دی او د نهه میاشتې د مور په خېټه کې تېرې کړي، نهه میاشتې د مور په خېټه کې تېرې کړي، تر الله دې قدرت ته وګوره. دغه رب په قبر کې عذاب هم ورکولی شي، هغه نعمتونه هم ورکولی شي. بله خبره دا څنګه ټکی نه، څنګه د دې دوه مطلب، یو څنګه سړی ځان پوه کوي، دا خو صحیح، دا خو د مؤمن طریقه ده د ځان پوه کولو تپوس کوي. یو څنګه په غیبو باندې ایمان نشته، یعنی معنی دا ده چې زه هغه خبره منم چې زه په خپلو سترګو وینم، نو دا خو بیا څه ایمان نشو. دیسې خو کافرانو هم هغه خبرې مني کومې چې لیدلې دي، که نه مني؟ مني، خسپای مني. نور د مشرق نه راخیږي، دې کې څوک اختلاف کوي؟ ډوبیږي په مغرب، څوک اختلاف کوي؟ نه. ولې هینو یې منګه اوس قبر کې دننه نعمت دی او عذاب دی، موږ لیدلی نه دی. دلته د ایمان پته لګي، الله ویشتی، پیغمبر ویشتی، استاد ایمان به پته ولګي. او ځکه ګوره سوره بقره کې اولنی صفت د پرهیزګارو مؤمنانو ذکر شوی دی، الذین یؤمنون بالغیب، هغه خلک چې په غیبو باندې ایمان راوړي. زما خبره ټوله د غیبو سره تړلې شوی دی، دیس خو موږ خپل رب هم نه دی لیدلی، خو زموږ په ایمان دی، زموږ په یقین دی، زموږ په توکل دی، ځکه خو امتحان دی که نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو صحابه کرام لیدلی، بیا صحابه کرامو تابعینو ته دا خبرې کړې ده، او بیا دیسې سلسله موږ ته رسېدلې چې موږ پیغمبر هم نه دی لیدلی، خو موږ ته په سند دا خبرې ټولې رارسېدلې دي. نو دا خبرې د هغه چا دي چې قبر کې عذاب څنګه ولې، او دا خو مړی دی، او دا خو قبر تنگ دی، او دا خو قبر چې دی لنډ دی، او دا په دې قبر کې کینی څنګه، او دنه د تپوس څنګه کی، دا د هغه چا دي چې په خپل رب یقین نه وي. یعنی دی په دې مسله کې اوس په شک کې دی والعیاذ بالله، چې زما رب به څنګه دا مړی په دې قبر کې راپاسي او دنه به تپوس کوي، د اوس په دې کې په شک کې دی. لکه الله ته دا څه دي؟ دنه دا تپوس کوي د دې سړي نه، و دا انسان چې خاوري شي، خاوري بالکل خاوري شي، په خاورو کې پته نه لګي، الله به بیا راپاسي او یو بیا راپاسي. نو اوس دا غټه ده که دغه غټه ده
چې سړی روغ رمټ کې خودو لا خوري شوی نه دی لا خراب شوی نه دی او د دې نه سوالات کی کنه دا ګټه ده چې سړی په خورو کې ورک شوی دی خوري شوی دی الله یې بیره پاسه نو دل منی او دلته شکی دی عجیبه خبره ده نو ځکه قبر کې عذاب هم دی په قبر کې نعمتونه هم دي دا خبره قرآن او حدیث نه ثابته ده ما په دې باندې الحمدلله یو پیر تفصیلی تقریبا شل پنځه ویشت منټه په ما خبره هم کړې او بیان شتیم که چا په کاري وی ګورې ځان له وی لټوم ما په کې دلایل ذکر کړي په دې خبره چې په قبر کې عذاب هم شته قبر کې نعمتونه هم شته او که قبر کې عذاب نه وي نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سړی یېږي هغه وایي اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر نو چې په قبر کې عذاب نشته نو بیا ولې یېږي ته بیا ته په الله پورې پناه د څه نه نیسي خو قبر کې عذاب دی او په قبر کې نعمتونه دي او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته یو پیر وي ملګری یې ښخه وو نو هغوی ته یې وویي دا معمولي کنده مه ګڼئ دا یا د جهنم په کندو کې یو کنده ده یا د جنت په باغچو کې یو باغچه ده دا معمولي مه ګڼئ نو دې کې د غټې خبرې روانې دي غټې قصې روانې او دې به اله موږ ته پته ولګي چې کله پکې موږ کېښودی شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په قچر باندې سور او د بعضو کافرانو د قبرونو په منځ کې تیر شو هغه ټوب کړو نږدې وو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترې ولوېدلی نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یهود دي په هغو له عذاب ورکړی کېږي د مقبره یهود وو او بیا ده وی که چېرته دا یره نه وی چې تاسو بیا مړي نه ښخوئ نو ما به الله ته ویلی وی دا چغې بیا تاسو ته مه ورولی وی خو بیا به تاسو مقبرو ته نه راځي بیا به ویرېږي او د دې سي یعنی هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې د هر یو به تاسو ته اواز ورولی که چېرته موږ دې مقبرې ته ورولیږو د مړو دا پرېږده که چېرته پیري راباندې یو اواز وکړو ویرولو موږ به مقبرې ته بیا نه شو انسان دې یېرېږي که نه هسې ته دې مقبرې ته ورسه او چې توره تیاره یو هسې داسې شو څه شی هسې داسې وخوځېدو که نه هغه صحیح هم نو خو ته به هسې یره کې چې یره دا ګوره څه شی وخوځېدو یره ستا زړه کې نو که چېرته د دې مړو دا چغې چې کوم عذاب په هغوی روان دی دا الله موږ ته ورولی موږ به مړي ښخ کړی موږ به مقبرو ته سره تللو موږ به دومره یېرېدلی نو ځکه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا چغې ټول اوري سوای د څه نه انسانانو او پیریانو نور ټولې اوري دویمه دا وایي چې یا الله پناه غواړم په تا سره د فتنې د مسیح الدجال نه د دجال د فتنې نه دا ډېره غټه فتنه پرته ده الله یې دې موږ ټول وساتي یو داسې سړی چې الله هغه له دا طاقت ورکړي چې هغه د اسمان نه باران راووري او د ځمکې نه خزانې راوباسي او سړی مړ کړي او بیا راژوندی شي دا ډېر لوی امتحان دی لوی امتحان دی ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هر پیغمبر خپل امت د دجال نه یېرولی دی هر امت خپل هر پیغمبر خپل امت د دجال نه یېرولی معنی چې مسله سخته ده او ما دې کې سوچ وکړو بله ورځ کله چې مدینه کې هغه سپینګیري نه چا ویډیو کړې وه هغه سیندی یا بلوچی وو او هغه ډېره نشر شو چاوی صحابه کرامو کې دی چاوی ملایکو کې دی چاوی څه هسې مایي چې دجال لا شي چې دې خلکو به ګوره سهاري یعنی ده سره خو لاسه شتیم نه نه دی باران راورئ نه دی د ځمکې نه خزانه راوباسي خو صرف چا ته ویډیو کړې ده او لار ته خطا شوې ده او اخوا دېخوا هغه نه لار خطا شوې ده وایي دی الله رالېږلې ده وایي چې دا خلک ګوري چې په دین باندې دي او که نه او بیا د هغه نه یو غټ سړی جوړ شو هلته لاړ او دوکان یې سټارټ شو قصه روانه شو هسې چې د دجال راوځي به په خلکو سهاري ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا به په منځ کې غوښته تشهود نه بعد چې اللهم انی اعوذ بک یا واعوذ بک من فتنه المسیح الدجال یره ده او سمه یره ده خو اوس موږ ګوره لیدلی نه دی ځکه موږ دا وایو چې یره مړه دجال به موږ ته څه ووایي خو چې ستا په مخ کې یو کس راولږي باران راووري که نه او ستا په مخ کې د ځمکې نه خزانې راوباسي که نه او ستا په مخ کې یو سړی مړ کې او بیره ژوندی کې دغه ټیم کې ټینګېده ډېر ګران کار دی
دير جران نزك دا دعاء كوش يلا ما تي وساتا دا بازي دا زمان دا بريغاني چه دعاء غواري چه نوسيتا يا زويتا الله دي وي دجال دا پچو پوري جوان دا ساتا نو دا خو سمي فتنه تا ورا چه دجال دا پچو پوري جوان دا ساتي سوال دا پکر دي چه يا الله دا دجال دا فتنه نمي وساتا ایمان سپته لگی او بیا زمون یعنی تو گوره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا گوره بیا صحابه کرام وقتره بیا تابعی رو دو سو پوری نیکان وقتره او زمون سا ایمان دیده چه مون بٹنگ شو او دا بی ما تاسو رخ مثال در کدگه یو سلی تا خلق تنگ نشو صرف تش ویڈیو چلی ده اگل سو ورزی بنا او کم زی تا خلق ورسو نو چی کلب دجال لشو دا هر سر خلق و بمخیو کی من جاء به سمر لو امتحان بيوي تشوا اعوذ بك من فتنه المحيا وفتنه الممات يا لما د فتني د جنو د مرغ نساتا گور د ډیر غوند لند دعا د دعا یاد کی منځ کیم کوي بغیر د منځ نیم کوي د دعا د قبر عذاب کی ذکر شو د دجال فتنه ذکر شو نبي فتنه د جنو د مرغ ټول خبرې بغیر ټول شو فتنة ده جون سده فتنة ده جون اغدا امتحانات دي فتنة ده جون اغدا ابتلاعات دي فتنة ده جون اغدا گناونا نافرمانياني ده طول يو فتنة امتحان دي ويا الله ده دين مساتا او فتنة ده مرگ اغبا دي قبر كده سوال و جواب دي او ده قبر اغا سخت دي نو یا اللہ پناہ نہیں سمپتا پر مانا چی دقا فتنو کی میں وہ ساتا ہو چی فتنو کی وہ ساتا نے مانا کامیاب شو نو یا اللہ کامیابی راک بیاوی چا اللہم انی اعوذ بک من المعثم والمغرم یا اللہ زب پناہ نہیں سمپتا پوری دا گنانا او دا قرز دا گنانا او دا قرز گناہ خو واضح ہے چی اللہ ساتا میں دا گناہ کولون نو دا قرزو نمیم ساتا نور حدیثونو کی دا خبر واضح ہے راگلی دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہلے تب اسو شیع رسول اللہ تاسو دا قرزو لاباش دیر کو ویدہ سڑے دا رخ جن کئی او آغا سڑے چی لوزون پالی آغا بے لوزون ماتی او درون سڑے سپک شی او سپک پکی درون شی او یسلی دا خبرو چل نور جاگا بستا با مخی خبری کی یو سڑے ستا پا مخ کی خبری کولے نشی چرتا پو یو وقت بدی سرائی شی جاگب امتا تا خبری کی او تا با سر ٹیٹ نیو لئی نو کل با دا خلقو با مخ کی رتو کی نو کل کی دی شی دا بچو با مخ کی رتو کی نو دا قرزو لا مسرلی را گرانا تا الا کب دی سی سڑی واوڑی چاگا دا اللہ نی یریدون کی یو مؤمن سڑی اصیل درون خوی درون تربیت والا ناگا جدا مسئلہ دا خو نور دا قرزو دا مسئلہ دی اوی کوئی سڑے خس سڑیم دے ایزا با دست دا ہوئی سڑے خس سڑیم دے مطالبہ خوبا کئی گرن کانا نبا کئی دا مطالبہ چی تا نو کیا اتا سرنی دام یو تکلیب تی یعنی سڑی دا سی دا سڑے خس سڑے دے نیت بیزت کڑی نیتا تا دیری خبری اخف الحق خواڑی گرن اوستا طاقت نہیں دور کرو دا زان لے یو عذاب دی یو تکلیب دی چی دا سڑی سرائی نو اتی مطالبہ کی خکل دیسی ہوشی چی اگر چاچی تالا قرض در کرد اگر زان لے پا یو تکلیب کی ون خطو او تا پس راگ تا تکوی جرورا مصیبت را باندی راگ اگر پیسی راکن او تا سر پیسی نیشتے او دا اگر پا مصیبتوں خپے نسوم را دی زلط اگر در دور اسی جی اللہ چی دوم را سروسوی چی دلی مور کڑے چی دبی دا خپل کار خوروان کڑے و پیسی دا گدی نو زکا بے وجی قرزونا دا خلکو ناگستا دا مؤمن طریقہ ندا دا قرزو اجازت شریعت علا کڑے چی سلیت زورتی دا یونیم سلیل مزور که دا خلکو ناچی قرزی ہے دی تلگی راکا کر یعنی ایس سوک دا پوری چا زر ملائیو گی تلگی را زد تراکی و لسرو
اي لس روپي بدن مواري بي بیا با گورو او تراكي او 50 روپي او تراكي او 100 روپي او سر سر پرواي نشتی نو دا آغا سرائي چه دا اللہ نا یر نشتی زكا چه دا خو حق تے پرده اللہ بتا پوس کی جویم دے پا خفل آیا و عزت مانیم نده زكا چه چه لیکم و خلقو نا قرضی گواری سبال بدو اس تا دروازی تو ادری نو اس تا کسا پایتی شو خو آل تا دا سرائي دا حیا و دا عزت غم خود نشتی ناغوی کار سرائتا کیا کوا باس بکیو قرضدار چا وجه لیدیس ایتا سوما غلط خبر ہے تب دیتا پا انتظاری جسو بتا مر کی اتا تا چیر خلقو بمخ کی ویناو کی اتا تا غصه شی یا جرگه دا بسیراولی یا دی بیزتا کی دا دین اکوا نور سدی دا مرگ ندی دا یونا چی توپک راولی جمع ہوئی خب پا توپک با دیم ہوئی نبی آ اللہ تا بنام خامخ کی گی او دا خلق بسو جی بسو کی مر لے نو زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پنانی و پا اللہ پوری دسنا دا قرزونا سڑا دیر سخت مجبور ہے دیر سخت سڑا مجبور ہے دی درجی پوری چی یعنی دیر و کسان پا کی دیسی قصی را گری جاگو جاگو نو جی لی چی نو اللہ لی جنگو پا حال را حام کی و چاہ چی قرزی دی اللہ دولا طاقت ور کی جرا قرزی ختمی کی او اللہ دی زمان زورت نراولی قرزوت دوم را پراخ حلال روزی دی اللہ منگ لرا کی چی منگ تب کی زورت تا قرزو را نیش نیو دا دعا شو دیر خیست دعا دی یو دعا دی نمخ کی ذکر شو او کم دعا ہوا بلا ما سی ذکر کر دی نمخ کی نا ربنا آتینا خوش بیا بلا ما ذکر کر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جدا ہوائی ما تاسوی ما تاسوی وای تاسو طولی وی او داگا منتا معلوم ہے من عذاب جہنم ومن فتنة المحیا والممات ومن فتنة مسیح الدجال فین دس رشتی لا خد تعلیب علم فین و سلام وش الذي زدناك خادعين بعد دعاء دا وصي بخاري سي مسلم كده امام ترمذي امام ابن ماجه مروي دا ابو بكر الصديق رضي الله عنه ويجي انه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم اغب پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيو پیر دا خبر وکړه علمني دعاء ادعو به في صلاتي چی اید اللہ رسولہ ما تا دیسی دعاو خواہی چی اگر زب منزکی غوارم نو دینا گو ریو دا مسئلہ رویتا چی منز دیکی دعا گانی گوختے کی دویما دا مسئلہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود سجدہ کی آو دا درودونا بعد اجازت ورکڑے چی کم دعا غواری وی غواری ابو بکر صدیق قولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوینو فرق دے زمان پا دعا کی او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آگا دعا کی چاگا خوری کنا فرق با پکی نہیں فرق بے وچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا ہو خیجی دا غوالا او یو سڑے دا خپل طرف نا دعا غوالی دیکھ بلے زمکی او دا اسمان فرق نوزک آگا ویچی یا رسول اللہ ما تا دیسی دعا ہو خیجی بلے مسئلہ دیسی دعا گانو بارکی و معلومات کی علم تبوی شیخ تبوی مفتی سیب تبوی ما تری سی خیست دعاو خواهی چیزی دا اللہ نگوارا دا دا مسلمان طریقہ دا لگزنگ جا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسکو ناغو تیو ناشنا دعاو خواه چی دا دعاو آیا معلماء دا خبر زکر کرد کم علماء چی پا دیمانی کتابونی لکلی اگوم دا دعا دق زکر اولی درودنا بعد دعا گانوك اگو تي توايچي اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا يالا يقينا ما ظلم کرده ده پخبل زان باندی دير زياد ظلم ولا يغفر الذنوب الا انت او بخنا ده گناون نشي كولي بل سوك مگرتا فاغفر لي مغفرة من عندك نو بخنه و کما تا داسی بخنه چی استاد طرف نی
وارحمني او رحمك بما باندي انك انت الغفور الرحيم يقين انت بخنك ونك او رحم كونك. ده ډیر ناشنا دعا ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خولی ده ابو بکر صدیق تا ابو بکر صدیق خولی ده بیا امت ویا الله ما ځان سره ډیر ظلم کړی دی. ظلم څه مطلب شو؟ نافرمانی نه رانه شي. او دا خبر ابو بکر صدیق بیا کوي چې الله ما نه ظلم شوی دی نو زموږ نه به څومره ظلم شوی. او چې چاته ووایه چې تا نه به ډیر ګناهونه شوي بخښنه غواړه به دې خفه شي. خوی ما نه ته څه وایې چې ما نه ګناهونه کېږي؟ ګناهونه کېږي نه زموږ خو د کېږو راپاسېږو په ګناهونو کې. زموږ خو یعنی الله مهربانه باچا دی څنګه چې قرآن کې الله ویلي که نه چې که چېرته ما دا خلک په هر ګناه رانیوی په دې ځمکه باندې به زنده سره یم نه به پاتې شي. الله مهلت ورکړي. زر ته یو خبر وکړم یعنی ابولز ما دا سوچ کوو بیا مې یو څو ملګرو ته ووایم دا بس خبرې خو کول ښه نه خو کله د فایدې دپاره قسم مې دي په الله ما دا سوچ کوو ځان سره چې زموږ دا څه د منافقت ژوند دی یعنی چې کینو خبرې یو شان کوو کردار هم بل شان دی او دا نافرمانی یعنی سحر ماښام او نه د الله نه حیا نه د الله نه یره هسی سوچ می کوم چې الله ته مخامخ شو تپوس رنو کی جاتا اوس ژوند تیرو به باز ملګرو تم دا خبره وکړه یاره ما سی اسی څه ګب غونته کې نه لګو من خبرو ته خبرې چې شروع کوو چا سره کینو بس یو سب وایو بل سب وایو او به دې خپل ژوند هر انسان خبر دی جاته څنګه ژوند تیری نو اسی ما ته دې څه ښکاره شو تاسو خفه نه شي تاسو زمانه ښه انشاءالله خو ما دا سوچ وکړو چې دا څه موږ لوبې او ټوغې شروع کړي دي ژوند داسې سړی تېروي د الله دپاره او داسې سړی د الله عبادت کوي لکه دا موږ چې لګیا یو پالتو ټایم موږ د الله بندګۍ له ورکو په هغه پالتو ټایم کې بیا موږ تنګېږو که څه قرباني د دین دپاره راشي موږ هغې ته تیار نه یو او په دې کې بیا یعنی موږ په دې خفه هم شو که څوک راته ده ووایي چې ته ګناهونه کوې یا ته د الله نافرمانی یعنې څه مو خیال دی که نه تاسو خو به ښه یې انشاءالله خو به خفه نه شي زما په دې خبره خو زه خپل ځان باره کې دا یم چې دا مړه څه اسی د منافقت ژوند دی که څنګه چې زه دغه یو روایت کې سوچ وکړئ دا دغه چې ویلي دی حنظله رضی الله عنه او حنظله څوک دی ګوره هغه انسان چې ملایکو هغه له غسل ورکړی و هغه ابوبکر صدیق سره میلاو شو ابوبکر صدیق ورته وایي حنظله څنګه وي حنظله منافق دی خو ته ته خو نیک عمله مومنه ځوان سړی و ځوان ته نیک عمله مؤمن سړی ده ته څه خبرې کوې ګوره د پیغمبر سره موږ کینو هلته زموږ کیفیت څنګه بیا چې راشو دې بچو سره او دې ښځو سره چې دی او د کور والا خپلوانو سره بیا لګیا یو خاندو را خاندو هغو سره ناشو هغه ته صرف د هغوی سره دا خبرې منافقت ښکارېدو یعنې هغې ګوره څه ګناه نه ده ذکر کړی ادا نه دي ویلي چې بیا موږ راشو حرام خورو یا موږ راشو فحش تصویران ګورو یا موږ سندرې اورو یا موږ دروغ وایو یا موږ دوکې ورکو یا موږ مونځونه پرېږدو دا خبره هغه نه ده کړې ګورئ د هغه د ایمان دا کیفیت و چې د دې بچو سره او د کور والو سره دا ناسته او د دوی سره دا خبرې ترې یعنې دا ما کوي چې ما ته دا خبره یعنې زموږ دا زړه څنګه دی هلته یو شان دلته بل شان بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم له پیسله ویوړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي حنظله کله به دي شي کله به دغه یعنې ژوند کې دغه وخت هم راځي ها ګوره ګناه نه ده ذکر کړی موږ خو د ګناه خبره کوو که نه حنظله ګناه ذکر کړی ده بچو سره ناسته ګناه ده هغوی له ټایم ورکول ګناه ده نه خو دا د هغه د ایمان کیفیت و چې هلته موږ ته وګورو دلته موږ ته وګورو
چې وې چې به موږ به ګوره صفات ور کولې چې موږ یې لیدلې چې دې جمعه ته به هر وځو به زمونږ حالات وینم زمونږ دنیا وینم حیران بشي الله پر رحم بکیږي نورو ګډوډ دي ارس نو یې الله باندې ځان سره ډېر ظلم کړی دی او د انسان نه دی ډېر عجیبه دی یعنی ګناه کوي ګناه کوي اول خو ته دا پته دی چې ګناه نافرماني د چا ده د الله ده بیا دا ورته هم پته دی چې په دې ګناه باندې څه کیږي سزا ملاوي او بیا وکړي او بیا یې منیم چې ما کړی ده څومره عجیبه ده ورته پته دی چې دا د الله نافرماني ده بیا دا ورته پته دی چې په دې باندې سزا ده بیا یې وکړي او بیا یې منیم چې ما دا کار کړی ده نو دې به د الله نه څنګه خلاص شي خلاصېدو څه لارې شتي هغوی په خپله مني ما ورته نه منو الله ته چې موږ لاس اوچت کړو وایو نو الله ته چې یا الله ګناهګار یم یا الله ډېرې نافرمانۍ مې شته په خپله لګې وایو الله ته وایو ته قیامت پورې څنګه الله ته وایي چې ما ګناه نه ده کړې ویلی شي ورته ته بغیر د دې نه چې الله عملنامه موږ ته وښیي یا ملایک ګوي وکړي یا پیغمبر ګوي وکړي یا اندامونه گوایو کی موتا پخپل زمری پخپل گوایی کو چې او من گناونه کړی دي نو یا الله گناونه نه بخي مگر ته نو مال بخنه وکد ما ته بخنه وکد خپل طرف نه رحم را باندې وک مغفرت او رحمت خما فرق ذکر کړو دوانو منځ کې چې مغفرت او رحمت کې څه فرق دی دماغ کی ورز گئی بین بینو خا دا خو بخانه کیشو و بخانه و رحمت کی سفره ما دې فرق ذکر کړو ها دقه جواب دی بخنه یو حول د دلالت کې ستاسو په تیز ذهن باندې خبر یو ملګری ما ته میسیج کو بهر ملکونو کې اوسیږي د انګریزانو هغه زه هر درس ته ناست ما ته وایي چې سخت غوسه را نه شي را تاله چې څوک جواب درنه کړي او زه دلته جواب درکم تعالی خو زما واسطه درې درې رس چې دې جواب دی او دا دې د خپګان خبره یعنی زه تاسو ته دوره په شوق بیان کوم به یې یو خبره ګرانه نه ده دا تقریبا ما ته ښکاري تیر شي په ټکی ما بیان کړی و چې مغفرت ګنا بخل رحمت چې ګنا نه تعالی وبخي او بیا دې ساتي پر روان وخت کې د ګنا نه مغفرت چې تر الله نه غواړي یا الله ما ته د کوم ګناه چې ده وبخه یا الله رحم راباندې وکړه چې را روان وخت کې د دې ګناهونو نه ځان ساتم انک انت الغفور الرحیم یقینا ته بخنه کوونکی رحم کوونکی دا دعا چا ته یاد ده چې ډایرک بنه شروع کړي ما ته وایي چې زه ویم نه انو کسانو کې نشي دا دعا چا ته دی ها ته وایي بارك الله فيك يدينا دعم مخك دعاء شاء الله مني أعوذ بك من عذاب القبر أقبل أقبل نيتش من قوله مسيح الدجال ده من قوله نيزي كركره ده كتاب كيش كم ده ها بارك الله فيك دريم دعاء علي بن ابي طالب رضي الله عنه روايته بصحيح مسلم كده
د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بارک وی چې انه کان اذا قام الى الصلاه کله چې هغه منځ ته ودرېدو ثم يكون من اخر ما يقول بين التشهد والتسليم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا په تشهد او د تسلیم تسلیم سلام ګرځول ته وی وی د تشهد او د سلام ګرځول منځ کې به دا دعا وی ډیره قیمتي دعا او هر دعا ډیره قیمتي ده ځکه ما تاسو ته سوي او بار بار وی چې دا کتاب ځان سره ساتي او چې کله سملې د کټ سر ته ایږدي هر وخت د دین یو دعا یادوي چې دا دعاګانې تا یادې کړې کنه او بیا دې شروع وکړه په دې باندې رب العالمین به خیر د دنیا او د آخرت تعالی درکړي ځکه چې یو یو دعا چې سړی وي هغه دومره ښایسته دعا ده چې د سړي هغه زړه پکې پاتې شي. اوس دې دعا ته ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا وي ښه د سلام ګرځولو نه مخکې اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت. یا الله ما ته بخښنه وکړي د هغه ګناهونو چې ما مخکې کړي دي او هغه چې ما وروستو کړي دي یعنی مخکینی او وروستني راته وبخښي. او دلته دا مسله یاده کې موږ تفسیر درسونو کې ذکر کړی ده او بعضو نورو درسونو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خو ګناه نه کېږي الله د ګناهونو نه ساتلي دي پیغمبران. نو بیا ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بخښنه د الله نه غواړي؟ د هغې یو جواب داري چې دې سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرتبه اوچتېږي. دویمه امت له تربیت ورکوي چې تاسو به داسې وایي. درېمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بخښنه غواړي د هغه کارونو چې هغه ګناه نه ده خو هغه خلاف اولاد ده یعنی د هغې نه غوره بل کار و خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه نه دی کړی. لکه مثال تبوک ته چې تو د تبوک غزاله نو د منافقانو عذرونه قبول کړو الله ورته وایي دا به تا نه قبلولی. نو دې ته اوس خلاف اولا کار ولیږي. خلاف اولا مطلب څه دی؟ یعنی د دې نه غوره بل و خو هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ونه کړو. غوره دا و چې د دوی د عذرونه نه وی قبول کړی نو هغه به د دې دپاره هم بښنې غوښتي. یا د بدر د غزا نه بعد چې کوم قیدیان یې راوستي او یا هغې نه هغو نه فدیه واغسته ازادي کړو الله ورته وایي دا اولنی جنګ و دوی به دې نه ازادولی پرې چې د وینم توی کړی وی چې د کافرانو باندې یو دبدبه راغلی. یا عبد الله ابن ام مکتوم چې راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله او هغه د غټو خلکو سره ناست او غوله دعوت ورک نو هغه ورته خبر وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته غوږ کښېنه غوږ په دې چې د ملګری د سره بیا خبرې وکړه ول دې کسان له دعوت ورکول غواړي الله ورته وایي داسې به دې نه کولې. یا کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ځان باندې ماریا قبطیه حرامه کړه چې دې سره بیا نه میلاوېږو یا په ځان باندې ګبین حرام کړو چې دا بیا زه نه خورم نو داسې قسمه کارونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې کوم شوي دي او دا ګناه نه ده خو خلاف اولادي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې باره کې د الله نه بخښنې غوښتې ځکه چې اوچتو خلکو ځان له یو معیار یو کار ګناه هم نه ده خو غوره نه و دا اوچت خلک د دغې هم د الله نه بخښنه غواړي. وما اسررت وما اعلنت او هغه چې پټ می کړی دي او هغه چې ښکاره می کړی دي پټ او ښکاره ګناهونه راته وبخ. وما اسرفت او هغه چې ما زیاتې کړی دی یا الله کوم زیاتې چې رانه شی دی هغه راته وبخ. وما انت اعلم به مني او هغه چې ته په زمانه ښه پوهېږي ډېر ګناهونه داسې دي چې موږ ته نه دي یاد خو ګوره الله ته یاد دي او په دې غفلت کې مه پرېوځئ چې ما ته نه دي یاد جمانه به ګناه نه شي. سورة المجادله کې الله وایي احصاه الله ونسو د دوی نه یېر دي خو ګوره ما یو یو شماره دی د الله وایي نو ټول ریکارډ د الله سره پروت دی. انت المقدم وانت المؤخر ته مخکې کوونکی یې او ته وروستو کوونکی یې. لا اله الا انت نشته د حقدار د بندګۍ مگر ته یې. ته مخکې کوونکی ته وروستو کوونکی د دې ډېرې معنی دي ډېر مطلب دی. یو مطلب یې دا دی ته مخکې کوونکی یو انسان لره یو بنده لره جنت ته ته وروستو کوونکی یو بنده لره په جهنم کې چې الله توفیق ورکړي خو جنت ته به لاړ شي الله په رحم که الله غواړي جهنم ته گزار کړي. ته مخکې کوونکی نیکو اعمالو ته
تورست كون كي دنيكو عمالو ده زبار برتا وصلت بدي خبرو كوز بمخ استلي جون دي تاوي چرا تاسو چرا الله كم بندگي كوي د خپل كمال مغني دا غره الله توفيق تي زكي چي الله المقدم دي او سدي المؤخر مخكي كون كي دي مخكي كي باز بندگان دينداري تا ورست كون كي دي باز بندگان ورست كي دي دينداري نا هر صدا کا پر اس کی تھی داغه سر رابطه مضبوطه کا او مسئله به برابر ما دیو علیم لیکل کتل وډیر راشنا او په دې زړه را لسم اثر کړو روس پورا خبر زما زین کډیر مخ کی ما کتل هغه په دې باندې لیکل کتاب کې منځ کې دا خبره لچ منځ کې ودرېږي نو توجه الله ته ساته کتا ته سم مسئله ای کستا سره خبرې یریږي چې دا پلانې کار کول غواړي یا دا پلانې نقصان براته وشي یا پلانې شي پسې منډه وال غواړي چې رزق مې ښه شي او د وړو مسله د ښځې ده او ځکه ته دا مون زر زر کې کله سړی دې سوچونه درې چې زر زر خپل مسلې ته واپس شو هغه ډېره ناشنا خبره کړې وه ډېره ناشنا هغه وی تادي مه کوه دا ته چې د کوم کار باندې یریږي که نه او د کوم کار سوچ دی په دې مانځه کې راغستی دی مونځ یې دله هم خراب کړی دی دقه ټول کار د دقه رب په لاس کې د کوم ته چې ولاړ یې پوه شوې تاسو په دې خبره ته چې په دې کوم کار یریږي او د کومې خبرې چې دی غم راغستی دی او کومې دنیا چې ګډوډ کړی او دومره ګډوډ کړی چې مونځ دنه ګډوډ شو او ته ولاړ الله ته وی غم مه کوه د ده څه غم چې دي راغستی دی دا د دقه الله په لاس کې دي کوم ته چې ولاړې صحیح ورته ودرېږي چې دا مسلې دله حل کړي ټولې دا ډېره ناشنا خبره د څه سره چې دي سوچ دی دا د دقه رب په لاس کې دي کوم ته چې ولاړې نو بیا خو ته صحیح ودرېږي چې دا مسلې دله ټولې حل کړي نو د هغه نه تښتي عجیبه دا ده چې هر څه د هغه په لاس کې دي او تعدي دا دی چې زه په دې دروازه باندې وځم نو بیا خو ته ودرېږه او ته وژاړه ته فریاد وکړه په آرام په سکون سره د مونځ وکړه د هر څه د هغه په لاس کې دي هغه به یې دله حل کړي دا هغه ډېره ناشنا خبره ډېره ناشنا چې د سرو زرو په اوبو ولیکلی شي د دې قیمت به ادا نه کړی شي چې ولاړ الله ته غم د سره د یوې خبرې دی هغه خبره د چا په لاس کې ده د الله په لاس کې ده او ولاړ هغه الله ته خبره د هغه په لاس کې ده بیا دې هم توجه هغه ته نشتي دا څومره بې وفایي ده د الله سره څومره بې وفایي نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي هر څه خبره مې دا کولی چې هر څه د الله په لاس کې دي مخکې کوونکی هم هغه دی ورسته کون کې امانه دي دا ډېره ښایسته دعا ده چا ته یاده ده بارك الله فيك سيب دايو جملة دانا بكيرش وما أنت أعلم به مني خاكالة دي سيكيكي وفايدة لتذكر كم بازو رواية تنو كي بري دعاكي لك فرق رازي لك كتابون دا حديثون لكي يو دعاي خو بازو راویانو پکې ټکې نیم یا که واو په ایزی کې ایجاد کړی هغه بل هغه واو نه یې ویلې یا تقدیم تاخیر شوی نو هغه څه نقصان هغه څه نقصان نه کوي نو دا ډېره قیمتي دعا ده ښه په دې کې څه پاتې شو ما ته ووایي زه څه پکې پاتې دي نه چې ته د شپې په تاجودو کې په تشهد نه بعد او په سجده کې الله توجد وتوجه اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت نشتري حق دار دا بندقي مقرتي سلو رمى دعاء عن أبي صالح أبو صالح وعن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم
د بازو ملګرو نه دا روایت را نقل کوي. هغه ملګری خو ولې دی ملګری خو ولې داسې نقصان کوي؟ نه نه، چې زه استا ته دا وایم چې زه د یو کس سره میلاو شوم، هغه ماته دا خبره، یو کس ماته دا خبره کړې وه. زما دا خبره به رښتینې؟ نه، معلومات به کوي که نه، چې کس څوک دی بیا به ته فیصله کوي. دقیق جواب دی، ما دا خبره کړې وه څوک چې صحابي که نوم هم پته ونه لګي که نه، خو سند صحیح دی. ولې دا سند موږ ولې معلومه دا راوي چې موږ ته پته ولګي چې دی دروغجن دی که دی رښتینی دی؟ نو صحابه کرامو باره کې دې معلومات ته ضرورت نشته که نه. رښتیا وته صحابي په پیغمبر دروغ جوړولی شي؟ نشي جوړولی. صحابي د الله باره کې دروغ نشي ویل، خو صحابه کرامو نه بعد د قیامت پورې چې څومره خلک راځي د دوی به معلومات کېږي. یاره ما دا خبره اورېدلې ده د زید نه، نو موږ به اوس معلومات کوو چې دا زید څوک دی، او بیا به دا معلومات کوو چې آیا د دې کس د زید سره ملاقات شوی دی او که نه دی. بیا د زید علمیت ته به ګورو، رښتینی دی که دروغجن دی، دماغ یې څنګه و، ذاکره یې څنګه وه. دا خبرې به ټول زید بیا د چا نه اخیستی دی. خو چې کله یو تابعي، تابعي معلوم دی چې هغه تابعي رښتینی دی، هغه وایي ما د یو صحابي نه دا خبره اورېدلې، او د تابعي خو د صحابي سره ملاقات شوی ځکه ورته تابعي ویلی کېږي. او هغه وایي ما د یو صحابي نه، او صحابي نوم یې ونه وي، څه نقصان کوي؟ څه نقصان کوي؟ ولې نه کوي؟ ځکه چې صحابه کرام ټول رښتینی دي. صحابه کرام ټول رښتینی دي، په پیغمبر باندې دروغ نه وایي. ها، هغه دا ویلي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس ته ووایي کیف تقول فی الصلاة، ته په مانځه کې څه وایي؟ هغه دا ووایي اتشهد، زه اول تشهد ویم، یعنی التحیات او تشهد دا ټول ویم. بیا دا ویم اللهم انی اسألک الجنة، یا الله تا نه جنت غواړم، واعوذ بک من النار، او تا پورې پناه نیسم د اور نه. سبحان الله، څومره هوښیار سړی و. هر څه یې په دوو جملو کې راټول کړو، یا الله تا نه جنت غواړم، او تا پورې پناه نیسم د څه نه، د اور. بیا ویي دا چې اما انی لا احسن دندنتک ولا دندنت معاذ. وی ای دا الله پیغمبره، ما له دغه دعاګانو ما ته پته نشته کمی چې تاسو غواړئ او معاذ رضی الله عنه غواړي، معاذ بن جبل، یا زه ستاسو آواز نه اورم، ما ته د هغې پته نه لګي چې تاسو کومه دعا غواړئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ناشنا خبره وکړه، وی حولها ندندن، دا ته چې څه غواړي موږ هم د دقې ګیر چاپېره تاوي ګوره تاوي. ته چې الله نه څه غواړي چې الله جنت راکا او د جهنم نه مو وساته، ما او معاذ هم د دقې په خوشا کې یو، لرې نه یو، ځکه چې د مؤمن غټه غوښتنه د الله نه دقه دی چې الله جنت راکا او یا الله د جهنم نه مو وساته. نو دا ډېره ښایسته دعا ده او ډېره لنډه ده. اللهم اني اسألك الجنه واعوذ بك من النار. څو دعاګانې شو ټولې؟ سلور شو. په دې به اکتفا وکړو انشاءالله. راروان درس کې به د پنځمې نه شروع کړو. زه دا وضاحت ډېر په دې کوم د دې دعاګانو چې موږ د دې دعاګانو باندې سم پوه شو، نو چې په مانځه کې وایو چې یو یو ټکی محسوسو. هله دعا مزه کوي چې کله ته ټکی محسوسې، تا ته یې معنه معلومی خون کوي. لکه یو سړي لاس اوچت کړي دي الله ته چې اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت، یا الله زما مخکیني او شاتني ګناهونه وبخ. دې دا خبره محسوسي هلته که تفصیل یې اورېدلی دی. یو سړی لګیا دی اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت، بهیس هم پوه نه دی فرق درې دواړو کې. نو ځکه زه دا تفصیل ډېر کومه چې موږ پرې ښه پوه شو. ګنې دې چې خو دا کتاب به زه تاسو ټول له درکم یو یو، او ترجمو سره هم د دعا په کې هم د ځان له یادوي. فرق دی په دغې کې او په دې تفصیل کې. الله دې موږ پوه کړي په دین باندې. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد.